د کہانی شروعات د یو کس نه کیږي چې داغه پزړه کې د خپل مالک د پاره انتهایی نفرت وي. یو ورځ د خپل دفتر معاینه کوي چې پزړه کې یو خطرناک خیال راشي. کچری زو د دفتر شیشه ماته کم نو مالک پمه خود به خود خطر وګرځيږي. هغه په دې سوچ باندې کار شروع کی او هم په دغه دفتر کې دغه شیشه سره د کمپیوټر په ذریعه سره د نیمه شپو پورې تجربه شروع کی. یو شپه هغه په دغه کار کې دومره ورغلی وي چې هغه ته د دې خبرې احساس مونږ شي چې مالک می شاته ولاړ دی او راته ګوري. چې مالک ته په غب کې تپوس کوي چې دا ته څه د ماشومان لوبې کې چې دی ورته دروغ وایي چې زه په یو گیم باندې کار کوم. چې مالک په دې خبره کې دلچسپي واخلي چې ما هم په دې گیم پوهه کنه چې دی ورته ځان یو خبره را جوړه کی چې د دې گیم په ذریعه سره موږ د شیشې د مضبوطوالي اندازه لګولې شو. او په حیرانتیا سره د مالک د دغه خبره دومره خوښه شي چې د وایي چې تاسو هم په کار وي کاغه پیسې وی او کزما اجازه ته زه به تعالی هر یو سیز در کوم. او یو کال پس په دا منصوبه موږ د دنیا مخې تکدو چې ستاسو په هم بار نوم جوړ شي او د کپنه هم هغه کس چې چا سره د خپل نوکرې غمو هغه اوس د خپل مالک پسندیده نوکر جوړ شو او ملګری یې هم تعریفونه شروع کی. او بیا یې پښپه کې مالک د ځان سره د غټو خلکو کلب ته بوزي چرته چې د ټولو نمخ کې د جامو د بدلولو د پاره د تویل شي. او بیا دې د مالدارو خلکو غونته د خپل مالک سره په دغه ځای کې داخل شي او ورته وایي چې ته دلته صرف په جنې لاس ده باقي زما کار دی. دې دغه ځای ته حیران ګوري او یوازې ناست دی چې یو جنې ورته اشاره وکړي. دی پزړه کې وایي چې قسمت می کار وکړو خو چې کله ورسره په خوا کې کینی نو ورته پته ولګي چې دا غي خو یو وخت په یو لاس نقلی دی. دی په هوګی نه چې څوکم او په دې کې مالک هم راشي چې د په مخ کې هغه جنې تنګوي. دله په دې خبره سخت غوسه ورشي او دغه ځای نه پاسي او چې کله واپس راشي نو مالک ورته وایي چې د غوسه کېدو هیڅ قسمه څه ضرورت نشته. دا یو مصنوعي جنې وا چې دا د بیک اپ نه ایجاد دی. دی هم په هشي چې مالک د ځان سره روان کی چې زما په لار کې یو ټک دی یو امانت چاله ورکول دي. د ترتلو په وخت کې رایا چې جامې خورانه پاتې شوې خو مالک را واپس کی چې اوس نا وخت دی غاګ په انتظار وي. دی حیران وي چې دا لاسسیز دی چې دومره غټ سړی ورلا په خپل وروړي او چې څنګه دوی په گاډي کې کینی نو د سکیورټي گارد په سپینه بوجه کې بند یو سیس د دوی په گاډي کې کېږي. دی فورن په هشي چې دا امانت یو انسان دی چې کوم شاته په بوجه کې بند دی. چې در سوال کولو نه مخکې مالک ورته په خپل وایي چې دا کس واقعي د سزا حقدار دی. دوی لا دومره مزل نه وی کړي چې په لار کې پولیسان د گاډو تالاشیان اخلي خو دوی ته سونه وایي. او بیا ورته مالک د دې کس قصه شروع کی چې دا په بوجه کې بند کس زما د زوړ مالک قاتل دی. دې کس زما مالک مړ کړی دی. د دې په اورېدو سره دی نه پوهیږي چې دا روان څه دي چې هغه ورته د دې خبرې په وضاحت کې وایي چې په اصل کې زما د مالک قاتل د 11 کالو ماشوم وخته چې چا داغه د لوبو تمانچه د قسطه په اصلي تمانچه کې بدله کړې وه. خو د حیرانتیا خبره دا وه چې داغه د مرګ نه پس دا کپنی عمدي عجیبه کس ته حواله شوه کوم چې بعد د شیشې دفتر ته په خطو باندې سخت یریدو او هر وخت په دوه کسانو خېجو. په هر ورځ د سحر په ټیم کې ټول نوکران په قطار کړل او بیا به په نمبر یو بینو چې چا خو پیاز یا اوګه نه د خوړلې او کچا به خوړلې نو هغه به د نوکرې نه فارغو. خو د دې نم زیاته د حیرانتیا خبره دا وه چې د دوی د نوې مالک یو څو ورځې مخکې د دوی زوړ مالک سره میلاو شوی وو. مالک ورته وایي چې زه صرف د خپل مالک بدلا غستل غواړم خو دته داسې لګي چې دا معامله دومره اسانه نه ده لکه دا څومره چې د پاسانتیا سره راته وکړه. او ذهن یې د سوالونو نه ډکي چې په دې کې دوی د یو پېټرول پمپ خواله راورسي چې مالک یې د پیسو ورکولو دپاره کوشي او دوی د موقع نه فایده واخلي او دغه بوجې کولو کی چې دا معلوم کړي شي چې دننه واقعي قاتل دی او کنه. خو د یو داسې منظر وویني چې سترګې کولو پاتې شي. په بوجه کې د قاتل په ځای باندې هغه جنې وه د کوم چې لاس او خپې د پلاستیکو او د مالک د راتلو نه مخکې ازاده کی چې په تلو کې ورته هغه وایي وی کچرې ته د خپل مالک په باره کې واقعي معلومات حاصلول غواړي نو ته یو سړی را پیدا کا چې هغه نوم نیک دی. کله چې مالک راشي نو ډایرکټ پوه شي چې د خو جنې آزاده کړي او ته وایي چې دا جنې خو ما په بل چا هم غوا کولې شو خو په خپل گاډي مې د دې د پاره راوسته چې زه د ستا وفاداری معلومه کړی شم. او دا جنې سبل څوک نه وه دا زما رویره وه چې کومه په نشو راوړېدلې ده او ما هسپتال ته بوتله چې سمه جنې ته جوړه شي خو تا راله هر څه برباد کړل او د گاډي نه کوس کی چې په سبا باندې دی واپس په هغه کلب کې داخل شي په کوم ځای کې چې هغه جنې سره ملاقات شوی وو. خو څنګه چې هغه وردن نشي نو دی په دې دوه سره چې دی بیګا کم کلب ته راغلی وو دا غي نه دفتر جوړ شوی وو
په دې سره د خپل نظمکو تختی هغه دومره ګډ وډ شي چې هغه بیگانه شپه ورته خوب شان ښکاری چې زما مالک واقعي دومره خراب سړی کیدی شي او کنه او دی ورپسې تحقیق شروع کی چې د مالک دویمه کمپنی مسلسل په ترقه ده صرف د مزدورانو د مصنوعي اعضا په خرڅولو سره دی په دې خبره سوچ کوي چې د شک پیدا شي چې کیدی شي زما د مالک د یو داسې ګروپ حصوي چې کم د قسطه د خلکو نه لاس وخ پیکټ کوي او بیا په خپل دغه ګران مصنوعي سامان خرڅوي چې دته د هغه جنې خبره را یاد شي او دې د نک په تلاش شي خو نیک ورته په یو ځای کې هم ملو نشي چې په اخره کې مجبورن دی د خپل مالک په موبایل کې یو داسې وایرس واچوي چې دته د هغه د موبایل د ټولو نمبرو پته ولګي چې په هغه کې د نیک نمبر هم شاملو چې پرنګ کولو سره هغه ورته د یو دکان پته ورکي چې په ورتک سره د استقبال یو بوډا سړی وکي دا بوډا سړی په اصل کې نیکو او چې څنګه ورته دی د خپل مالک تصویر وخایي نو هغه فورن دکان لاک کی په دې سر دې سخت ویریږي چې کیدی شي دا هم زما د مالک کسویو ما وجني خو هغه ورته په مزه غونډې وایي چې دا کس خو ما په مخامخ نه دی لیدلی خو زه تا ته د په باره کې د یو راز خبره ضرور کولی شم او دته د یو هډوکي عکس وښایي چې یو څو کاله مخکې ماله یو عجیبه ګاک راغی یوې ښځې ماله د ملا د هډوکي نقشه راوړه چې زما هم په دې شکل کې د سرو زرو د ملا هډوکي پکار دی خو په دې شرط چې د یو سوتر برابر هم فرق پکې نه وي او د دې نه پس په ما د ډاکټرانو رش جوړ شو ډاکټران به راتلل او هر چا به راله د نوي نوي هډوکي ناپونه راکول او اخر مې ولا 15 د پاسه پوره 200 هډوکي تیار کړل دې زمانه دومره زرو خوړل چې په اخره کې مولا د خپل خزي کالی هم پکې واچول چې ته د یو پوره انسان ډانچه مکمل شو خو دا غې نه پس چې ما کله پیسې راکړې نو بیا دا غې نه پس ما په سترګو نه لیدل ما دا هغه کسانو لا د انسان په شکل یو پوره ډانچه جوړ کړه خو ما مالک چره هم نه کته چې دی ورته وایي چې کیدی شي همدا کس زما مالکی چې بوډا سړی دی داغه د قد قامت او د چال چلن په باره کې تاسو کی چې دی ورته وایي په دې سره د بوډا سړی رنگ بدل شي وی بچي کچری دغه پر اختیار باندې ستا مالکی نو ته بیا په یو غټه خطر کې او چې څنګه دی د دکان نوزي نو د مخ کې نه د مخونو والا کسان په انتظار وي او د مخ سره د لدی کور کی او بوډاله په دکان را باندې کی خو نیک دغه ټول ختم کی او بیا دی را پاسوي چې دا کسان ستا مالک را لګلیو چې موږ دوانو له قصه ختمه کی او ته فورن چرته پناه واخلا خو د پناه په ځای باندې هغه مالک پسې نیغ په نیغه دفتر ته ورشي او هغه مالک اوس مکمل بدل شوی هغه سړی چې دی په دوه کسه په پوړو خېجو هغه اوس د دوی په پوړو باندې انتظار کوي چې دی ورپسې سټک په لاس ورشي او ته پوسټ کوي چې دا څه قصه ده او شیشې له سټک وروولي خو هغه د مرګ نه یریږي نه الټه ورته خاندي چې دی سټک نور هم په زور سره وروولي چې شماته شي او دې ته لاندې راغورځيږي خو د مړ کېدو په ځای باندې صرف یو ګوته ماته شي او دغه زینو تختی دغه ګوته د ځان سره کور ته راوړي او بیا یې وایي شي د هغې د هډوکي په ځای باندې واقعي سره زر روزي دی حیرانه پاتې شي چې دا انسان دی او که څه بل څه مخلوق دی خو د په دې خبره پولیسان هم یقین نه کوي د مالک څوک او د چا د پاره کار کو او دغه جنې نه څه غوښتل د دې ټولو خبرو جواب به مونږ ته په پاټو کې ملاويږي به په نوې ویډیو سره مال راکې اجازه بای بای